السلام عليكم څنګه ښه جوړه سکرایس په خیر شو خو جوړه سو خو نظر ده کوم د دې دا کوم سبب خبر کوم سبب مې چې تاخه دې غره پروډکټ هرمون سره راخه دي باقي کوم کوم یو راخه دي دی ایچ ای ای په نامو باندې چې دي دې ته په دوه نومه نو کې یو دی ډی ایچ ای ای اس په نامو دی یو دی په ډی ایچ ای ای په نامو باندې ا دې چې دي دا اوس مې فل فارم درته هم به وزو مختصې ده دی هایډرو اپی ایډرو سترون سلفیټ ته کې بل دی هایډرو اپی ایډرو سترون په نامه باندې یادې رسید یعنی د یو چې دی اس چې سره هغه خالي سلفیټ سره وای چې اس نه هغه خالي دا نوم دی سید راځي چې مختزو دی ایچ ای ای از ا هورمون اند پروډوس بای د اډلن ګلاندز یو هورمون دی دی ایچ ای ای دی او د اډلن غدود له خوا څخه تولید کیږي دا مطلب چې د دې جملې مطلب چې دی ایچ ای ای چې دی هغه یو هورمون دی چې زموږ د غدود د خوا څخه په کوم غدود سره اډلن غدود د خوا څخه جوړیږي اډلن ګلن په چیرې دی د پښتورګو پر سر باندې کوچنی داسې پیرامید شیپ د غدې کور دی هغه کې دا جوړیږي سي دا سربیره نو بل جمله چې دی لیور اند اډلن ګلن از کنورت دی ایچ ای ای انټو د ډي اس اي اس جګر او د اډرنل غدود ډي اس اي اس په ډي اس اي اس باندې بدلوي یعنې د دې جملې مطلب دا دی چې دی وايي چې کوم ډي اس دا ولور په دې نامه باندې چې یا جوړ شي چې ډي اس اي اي په نامه باندې به څه چې مو کې جګر یا غدود چې کوم اډلن ګلن سي دي د پرسور پر سر سي دي نو انو هغه جګر بیا سره یو ځای شي دی بدل کې په ډي اس اي اس باندې صرف زوم د د فنکشن چې ست زمر په جسم کې د زنانو کې څه څه فنکشن لري په نارینه کې د دې څه فنکشن مګ فنکشن مطلب دې د فعالیت د چشتې سي دي ډي اس اي اس سي دي هغه پلیز an important role in the making the male sex hormone testosterone and the female sex hormone estrogens the narino jinsi hormone na DHEAS the testosterone of the sazina jinsi hormone na the estrogen po jodol ki muhim role lobi and the jumle matlab da di dai wai kam narino chidi da go kam sex hormone chidi testosterone pa nama chidi da go po jodol ki der muhim role der aur der important shay di yani der muhim is da bul da سم کې د زنانو کوم هورمون چې سیکس هورمون چې یعنی جسه هورمون چې د استروجن په غو په جوړېدل کې د مهم رول لوبوي راځي مختزو اټس السو انوالوډ ان دی ډیولپمنٹ اف میل سیکس یعنی کریکټرستیک اف پیبرټی دا د بلغت د نارینه جنسي جنګړتیا وو او په پراختیا کې هم داخل دي یعنی د سوي د دې جملې مطلب دا دی وای چې کوم زمر د جسم ډیولپمنت یعنی پراختیا یا پرمختګ چې دی یا کم بلغت یا ځانګړتیا وي کم یا جنسي ځانګړتیا وي چې دی دا غو کې د مهم رول ده کې یعنی کوم چې موږ ال بالغ سو یا مواز بدل سی ای بل چم د سوسه نو په کې د مهم رول دی یعنی د خپل هم کې داخل دي کار بشکی کی یا یو بل داسې د غوړ ته کیږي هیلپس مسلز ټو ګرو یعنی د سیستم کې په نسجونو کې هم کومک کې چاغه غټ سي سره برابر سي سي هیلپس ان فورمیشن اف آی جی اف 1 په نامه باندې فیکٹر دی دا چشته دی ته وایي کې انسولین ګروت فیکٹر 1 په نامه باندې پدې کې جوړېدل کېم دی مهم رول لري سي دی یعنی د خپل هم جوړي او سره سي اوس ګورم چې دا د دې نارمل رینج سو دی په نارینه کې څوري په زنانه کې څوري یو خبر پاز وسط دا بيخي به اندازې ډېر قسم نارمل رینج ته لیکن ما د کم چې دا مور سر سره کې رخصې دي تقریبا ما چې اکثر لیلي د غوډم رخصې دي مل چې دی هغه د یعنی کم چې نارینه چې دی هغه د 15 دی 7 سی به د 15 سواوی پرې یونټ ګرام پر ملي لیټر پرې دی سی دا فیمیل چې دی هغه د 15 7 سی یعنی کم زنانه چې دی هغه د 15 7 سی به د 400 پته یونټ ګرام پر ملي لیټر پرې دی سی دا زه ګورم چې دا ټیسټ مو د چشت لپاره کو وجه چشت مرسه کم باید کم اندازه معلومه سی به دا ټیسټ مو روکو سی دا په زنانه کې پریزنت یعنی په زنانه کې به ساين او سپټم یا د علامات به چې دا علامات به بیا موږ دا ټیسټ ورکو چې دا موږ ته دغه کې اوس کوم علامات زو مختصې دي امینوریا به یا انفرټیلیټی به ډایپر ان ډایپر وایس به دا چشتې کله د زنانو د سینې جوړانې به ترتیب راځي کوښنه یا شواسي یا زنانو چې د تخم کېږي نه د کم چاګي په دغه په تخمدان کې هغه راوځي نه تخم کېږي نه یا د زنانې اواز بندېدل
د आवाज پندېدل یا داسې د یو نوشځي کوم علامات پر شخص کې یا روسيان پر مخ راتلل یا پر بغل لاته یعنی کوم پر د ژر علامات یا برتونو په هغه زنانو کې دا مرور کو یا د تی چې دی د دې کشنوالي یا سایز چې کوم کې ډیکریز بریسټ سایز ورته وایي یعنی هغه کوم سایز چې کمې دا هغه د علامات لپاره موږ دا ټیسټ ورته وایي چې ویک یعنی ډایګنوستیک اهمیت چې ورته وایي هغه د دې لپاره کېږي. اوس راځو چې دا په کم حالات کې پورته کېږي او په کم حالات کې ښکته کېږي. سي ده کازي زوب هاي ډي ایچ ای ایس ان بلډز هغه پولي سایټیک اووري سندروم کې داسي ابسنس اف اوویولیشن کې داسي او اوویولیشن داسي او دغه چې داسي په دا وخت کې اگې نه رلیز کړي یعنی اگې نه راځي اوویولیشن دا وخت یو داسي حالت ته چلتا اگې پریکړي راوځي نو په داسي ابسنس نو به په دا وخت کې به نه راوځي. او کشنګ سندروم به هایپر پلیکټینیمیا به یا به هیر سټیزم به دا به داسي او دغه دی چې د زنانو پر مخ او پر داسې ځایو باندې رښتیا نه دي چې هغه د وځخه د کنډیشن دی ته وایي کېږي. د کنجایټل اډرنل هایپرپلیجیا کېدای شي اډرنل ګلینډ ټیومر کېدای شي یورین ټیومر کېدای شي نو په داسې حالات کې دا پورته کېږي. د اوس راځو چې دا په کوم حالات کې ښکته کېږي. کازي سوف لو ډي ایچ ای ایس ان بلډز ایډیسنس ڈیزیز کېدای شي اور هایپوپیچټریزم کېدای شي لوس اف اډرینل ګلاند فنکشن یعنی اډرینل ګلاند چې دی هغه خپل فنکشن یا ځنې د لاسه وتلي نو هغه سم کار نشي کولای نو دغه د وسخم دا کم راځي. هایپوپیچټریزم یې هایپوپیچټریزم چې دی دا پیچټری چې دی په هغه کې سم هارمونل لیول سم نه راځي. اوس ګورو دا ټیسټ په موږ ځان ته څنګه معلومو او په څنګه طریقه کېږي چیرې کېږي. سي ده اول وایي بته یو جیل راخلی جیل ټیوب هغه کې به د سیرم در سره یې. سي ده سیرم به در سره یې په ځینې کوچني کوچني ماشینانو کې هم کېږي لکه مینی ولډاس او دا دوه عکسونه ما در کړي دي په دا دوه په دغه ماشینانو کې هم کېږي لیکن دا کوبس ای 40 څلور سو یو ولس په نامه باندې یو مشین دی اټو انالایزر دی روبوټیک آرمز لري نو هغه چې دی په هغه کې بیا دا ډېر ښه سم کېږي. دا عکس هم درښکاره کوم یو کوچنی کلیپ د ویډیو دا هم درښکاره کوم نو په هغه کې بیا دا ډېر په ترتیب سره معلومیږي چې دا څنګه دی او څنګه نه کېږي. او هغه ټول سیستم دی ما سمپل وغواړي ورواچي هلته سلیکټ بټن پر وا دی خپل کار کوي. سي نو دا چې خټ کنفیوژن په دې کې نسته چې تو واس یا د ډیر غټ دی یا داسې دی هغه اور خپل چې ټیسټ مونږ کې دغه چې د ستان نه په خلاص یې رسید کوم ویډیو خرڅوي د سره شیره کې لایک کوي کوشش کوي بل ته فائدہ ورسوي.